په ختیځ کې کونړ یو غرنی ولایت دی چې ګڼې شنې او غرنی درې لري. د دغه ولایت د کرنې او مالداری ریاست مسؤلین وایي د څو لسیزو جنګ جګړو او بېلابېلو لاملونو له امله په یو شمېر ولسوالیو کې ځنګلونه په ډېر بېرحمانه شکل پرې شوي دي. دوی وایي د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته یې د همکارو مرستندوی ادارو پر مټ د ځنګلونو د بیا احیا هڅې پیل کړي چې یوازې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې د جیپ برنامې له لارې 2900 هکتاره ځنګل لونه رغولي او په 321 هکتار ځمکه یې نوي بڼونه جوړ کړي دي. د کونړ د کرنې رئیس همدارس د ځنګل ساتنې او رغونې په موخه د کلیوالو ولسی شوراګانو د جوړېدو او له هغوی سره وخت ناوخت د سلا مشورو خبره هم کوي. جنګونو مختلف بمبارونو همدغه سی په دې ګډوډیو کې د قاچاقبرانو مختلف لامرونو له وجه کونړ ډېر برخې ځنګلات تخریب شوي دي، څه سوځېدلې دي او څه قاچاقبرانو راڅخه شوي دي. نو امارات را تک سره نو ډیر اعظمي کوشش کړی ده چې د ځنګلات څنګه د قطع مخنیوي وشي، څنګه احیا شي. په دې برخه کې مختلف پروګرامونه په کار اچول شوي دي. د جیب برنامې له لارې د اسمار ولسوالۍ د اوغز باغ درې په وروستۍ لرې پرته برخه کې هم ځنګل رغول شوی او ډېرې پکې د چارمغزو ونې کېنول شوي دي. د دغې سیمې اوسیدونکي د ځنګل د بیا احیا چاره ستایي او له مسؤلینو په دغه ولایت کې د نورو ځنګلونو د جوړېدو غوښتنه هم کوي. په بېرحمانه ډول باندې ول شوي او اوس مونږ ته دا چارمغز د خلکو راکړه کور دی ودانی عقب لرګي چې تاسو ویلي دا د جیب پوسې د خو له موږ ته راکل شوې دي او ډېره ښه نتیجه ورکړې ده او د خاورې مخنیوی کړی دی او نور غواړو چې نور لرګي او نور کومکونه هم زموږ سره وشي. خلکو ته ډاډ ورکوو چې مونږ د غوزانه کړو دې ساتنه مونږ په خپل دغه باندې کوو. ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې مسؤلین وایي د جیب پروژې له لارې د ځنګلونو د احیا او نو ځنګلونو د رغونې فعالیتونه ترسره کوي. د دوی په خبره په اسمار او ماڼوګي ولسوالیو کې 2900 هکتار ځمکه ځنګلونه رغبلي او تر څنګ یې په ځای میشتو میوه لرونکي بوټي هم ویشلي دي. دغه دوه ولسوالیو کې مونږ تقریبا 2900 هکتار ځنګلونه بیا رغولې دي. موږ دوه ډوله فعالیتونه لرو په ځنګل په رغونه کې چې یو د ځنګل رغونه ده، یو د نوي ځنګل جوړول دي چې په دواړو برخه کې د ځنګلي نباتاتو په اساس باندې د غوزانو او همدارنګه د ناجوګانو نیلګي خلکو ته ورکړل شوې دي. دوی د معلوماتو لمخې د بدلی معیشت پروګرام لمخې یو شمېر نور فعالیتونه هم تر سره کړي چې موخه د ځنګلونو د پریکون مخنیوی دی. دوی زیاتوي چې د ځنګلونو د احیا پر مهال ټاکل شوی ځنګل کرندین کوي او هلته د خلکو او څارویو تاګ منع کوي تر څو ځنګلونه په ښه شان سره ورغول شي. دوی همدارس په دغه ولایت کې د شلو ځنګل ساتنې ټولنو د رامنځته کېدو عامه پوهاوی د د ناستو او د چرګانو د فارمونو د جوړونې ترڅنګ د اوبو د ذخیرو د جوړېدو خبره هم کوي. هیر د نوي چې په دې وروستیو کې د کونړ په ګډون په ختیځ نورو ولایتونو کې هم د ځنګل ساتنې لپاره شنه کې ته منظور شوی او په فعالیت پیل کړای. سباون ساحل، وحدت نیوز، کونړ.